السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر منو کتن کو پدی ہلا امید چ ٹول بر روغ جوڑاو د صحت پہ جام بیاست قدر منو پ دنا ویڈیو کے بزت او صدا سے زبردست اپلیکیشن خیمہ چ دہ ہا اپلیکیشن پ زیر تاسو د ډیر توان بچ کی دیشی د مثال بتا ور دوستانو تاسو دا سزی کی تاسو نہ مرگری ہوئی چر د خپل موبایل لگ را کا ز واٹس اپ کوما یا تلگ را کا ز یوٹیوب کارو ما یا فیس بک کارو ما سمدا خو چې کله هم تاسو هغې د خپل موبایل ورکوئ هغه چې کله هم واټساپ استعمالوي نو هغه په ګنټو ګنټو تاسو موبایل په لاس کې نیولی وي یا یوټیوب استعمالوي فیسبوک استعمالوي دوستانو په نننۍ ویډیو کې به خبره کوو د داسې ایپ چې کله هم تاسو خپل ملګري ته موبایل ورکړي نو ستاسو موبایل به اټومیټیکلی د مثال په طور چې یو منټ دوه منټ یا درې منټه پس اټومیټیکلی هماغه ایپ به بند شي او د هغې نه پس به بالکل هغه ایپ کار نه کوي هغه واټساپ وي یوټیوب وي فیسبوک میسنجر هر څه چې وي یعنی اټومیټیکلی د هغې په لاس کې به بیا کار نه کوي تاسو خپل هلته ټایم ورکولی شئ ورته دوستانو ډسکرپشن ته لاړ شئ لینک پرو د اپلیکیشن ډاونلوډ خپل موبایل کې انسټال کړئ چې کله هم دوستانو تاسو اپلیکیشن خپل موبایل کې انسټال کړئ اپلیکیشن چې کله هم تاسو خلاص کړئ دوستانو ډېر آسان اپلیکیشن دی اپلیکیشن خلاص کړئ تاسو به داسې یو د ډیش بورډ دوستانو تاسو ګورئ دلته ښکاري په دې جمع علامې باندې به تاسو کلیک کړئ او دا غنو غره لیکلی بلاکینګ کنډیشن دا سلیکټ کې ګوره د مثال په توګه زړه ټایم ورکوم ګوره د ټایم تاسو ورکول شئ څومره ټایم تاسو ورکوي دوستان ګوره په دې 8 باندې به کلیک دلته ګوره د سونه سو پورې تاسو دلته ورکول شئ ګوره فرام 2 زمې مې چیرې زم د مثال په توګه ټایم مو چې د سلور بجې صحیح ده زم چې سلورونه دی بنوي سلورونه مکمل دا صرف د خدي سلورونه دی بنوي تر یو منٹ یا دو منٹ چې څومره تاسو ورکوئ سلورونه یو منٹ زه ورکوم چې د سلورونه دا سلور دا به سلور کو دا به صفر کو فرام سلورونه ټو سلور یو پورې صحیح ده اے ایم کے پی ایم دا هم تاسو کول شئ نو دا وګورئ دا به دیسې پورې کار کوي دا به سیف کوي صحیح ده اوس دلته راشئ بلاک ایپ کوم اپلیکیشن چې تاسو بلاک کول غواړئ هماغه اپلیکیشن به تاسو دلته سلیکټ کړئ هر څه چې وي دا یوازې واټساپ نه چې کوم اپلیکیشن تاسو بندول غواړئ هغه به بیا کار نه کوي یو منټ به کار کوي د هغې نه پس به یو منټ نه پس کار نه کوي زه اوس ګورم د مثال په توګه دوستان زه اوس ګورم واټساپ واټساپ بند کړه او دلته به تاسو به سیف کلیک کړئ سمه ده د ګورو اپلیکیشن لانچ دا وټ از بلاکډ دا چې کوم اپلیکیشن لانچ دی دا به بند کړئ صحیح ده کدا نه ورکوي هم څه پروا نه کوي ګوره اوس به تاسو وځئ چې دینه ها کله هم تاسو وتنه چې کله هم تاسو واټساپ ته ځئ ګوره واټساپ خلاصیږي صحیح ده اوس چې کله هم یو منټ پوره شو اٹومیٹیکلی به تاسو د واټساپ نه وځئ او تاسو به واټساپ بند شي دا به بیا خلاصوي څنګه دوستانو زه اوس ویډیو ډیره اوږده کیږي که زه یو منټ صبر وکړم نو ډیره اوږده شي صحیح ده بیا به واپس هم دغه اپلیکیشن ته راشئ سمه دوباره به هماغه اپلیکیشن سلیکټ کړئ او ټایم به د ځینه څه کوي ختم کړئ اٹومیٹیکلی به هغه څه شي واپس خپل حالت ترسی دوستانو زبردست اپلیکیشن ضروری خپل موبایل کې انسټال کړئ دا ونه نه ویډیو که خوشی وي مو حتما دې سره لایک تر بیا بل ویډیو د الله په مان په دوه غوږو کې یاد ساتئ